دے روز سوال کرے دے چھے یو پیر میں انار خوڑو نو یو کس پدی ناس تو کی داوی چھے یو حدیث کی در اغلی دی چھے پا دنیا کی چھے ہر انار دے دا انار دا دانے دا نو پدی دانو کی یو دانے دا جنتی چھے انار پا دانے کی دن دانی کرے نو دا دانی چھے دی پدی کی یو دانے لازم دا جنتی ہوئی چھے دا پا حدیث کی را اغلی دی نو دا خبر سیدہ ہو کنا یو پا دیم خوش آلیگم چھے زمان عوام دا تپوسم کہ جدا حدیث سیدہ ہو کنا زکر چھے آخو چھے بہتا چاوی حدیث کی را گلی دی باس اچھا پلار با بیدین خوزولی وی مولانا سبو جی سکی را گلی دی حدیث کی خوش حدیث کی خوش سیمی و حدیث کی کمزور ہے الجواب دی خبر ہے کی شک نشتی چھے انار چھے دے دا جنتی میوہ دا جنتی میوہ یعنی جنت کشتی او اللہ قرآن کی بسورة الرحمن کی فیہما فاکہت و نخل و رمان پا جنت کی با میوی پا دی میو کی بیا گورا کجورا او انار دا خاص ذکر کردی او امام ابن کثیر رحم اللہ پا تفسیر کی دا ایت پا تفسیر کی دا خبر کردی دا او دا اللہ عام میوی ذکر کردی بے ونا او انار ذکر کو دلیل لے پا دی باندی چی دا پا دی میو کی عزت منا میو دا نو دا خبر خسید سیداو پا جنت کی یہ روایت کی دیس رازی امام ابن عدی امام ابن عساکر راوڑے دے فاغی روایت کی داری چی ما من رمان من رمانکم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ستاسو دا کم انار چی دی پا دی کی چی کم دانم دا الا وہو یلقح بحبت من رمان الجنہ نو دا یو دان غٹی گی دا جنت پا یو دانی سرا دیکھ لازم دا جنت دا انار یو دان پا کی دی روایت پا سنت کی وراوی دے محمد ابن الولید او محمد ابن الولید مبارک علماء وی دبا دروغ و حدیثون دیر بینول او اکثر بے حدیثون پتول حدیثون سنگ پتے خلق سنت خلق پتولیش دا حدیث سنت پتولیش لیکن چھو سے سڑے جیر پلانی سنت غلا کرے کوری نیش غلا کرے سنت غلا نیش کی دے مسن کی دے شبلا لکو سے سڑے دے او دو ہوئی چی یو سند دے صحیح سند دے خب برابر دے اگر سند کی اخپل زانو مردن نکی چی منگا ہو رہے دلے دے دا سند دے پٹ نکو دروگ نہ ہوئی دروگ دے خوندے دے ہو رہے دے کم جگہ ہو رہے دلے دکی دا مرضو منگو جی دا پلانی نہ ہو رہے دلے دے منگو جی دا پلانی نہ ہو رہے دلے دے او ذکر دے امام احمد بن حنبل رحم اللہ بارک رازی او دے امام یحیی بن معین بارکیم رازی چی امام احمد بن حنبل یو پیر یو جماعت تورنن ہو تو اگر جماعت کی او کس بیان کو نو خبر نو چی دا امام احمد بن حنبل پاو روز کی خدا کیمری تصوران دا قسی کم زیگوی یو علیم بس پتہ لگی دے چچا بلی دلے نو چی دا اگر پلانیت ناگم جماعت تران ہو تو دے بیان کی نو بیان کی داوی چی منگ تا احمد بن حنبل دا خبر کردی دا او سندی بیان کو نو ها غریب حیران شو امام احمد چی دتا با دا کمزی کی ویلی دا دا سرد دا کمزی دا راو نو بیان دا بیان نباد و سلام اللہ شوید راوی دا سند تا دا کمزی دا ناوی منگ دا احمد بن حنبل نوری دلی رکل ناوی احمد بن حنبل غزی مکنه تا سندی با نوری دلی رکل سڑے گیر شو سیلکہ دا غب دروگوی او دا کم سیدر اپنی سڑے را پیر شو او حالاکہ امام احمد بن حنبل پا دی اللہ را تیرے دو غب ناچرہ شرم وقت رای جلی جماعت تا غبرنے نوتے وی احمد بن حنبل سے مکر دا اگو تنے سکتو وی صرف احمد بن حنبل پا دنیا کی یوتے زبل احمد بن حنبل ممتانے اما دا بلیو احمد بن حنبل دا غم دا قنوم دا احمد نمو ابن حنبل بوتو بلکی دو دا غنما دا حدیث وردلی زتا خونه دو نو
بعض رویان دیسی چی ده دروغ ده سندون آلی را آلی یو یو زیتا و بل زیتا نو ده محمد ابن الولید چی ده دیم ده قشنده نو ده روایت منگلت ته ده روایت منگلت ته نو ده چی روایت منگلت شو نو مسئله سشوا صحیح شوا؟ نه غلط شو ده خبر غلط ده بلکه ده یاده که گوره پس هی روایت که رازی امام ابن جریر روڑه ده عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما وی وی لیس فی الدنیا مما فی الجنت الا الاسماء یعنی پا دنیا کی چی کم نعمتون دی پا دنیا کی چی کم نعمتون دی پا جنت کی چی عفون کم نعمتون دی نو ده دنیا ده نعمتون سرا صرف داغی نمونه لگی صرف سلگی نمونه نور خون بین رنگ دیکی فرق دی انار دنیا کیم دی انار جنت کیم دی انار دا جنت دی سنده لکسنگ چی انار دا دنیا دی